Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum khagumi nawalu katunko. Ummil daram tasul bakhay tik tak pay. Nan zama halat gad woodi. Dao gure da yakhte mo gurei. Zakche zoduma tagarmi. Aw wajiz ra takalu ko chala kajir koor ma khita walade marauza. No zar zar basirawate ma de dasar de roz nu mila shwe kele kuma. No dera basiragalo khala. Was mungo zubara khole jigere numera narazi numbara tawajud hoy. Shiratrap. Shiratrap pudi khane shiratrap ko barguzar sara de kab se shiradi ji dagal tab jige dal tab zu aw dari sin san de chi dal jignun num nor ji shiratrap khugura margari ya khu pa marguzar sara lal chu te dal tare aw te shiratrap te ude ye poga no minawalo zamu sara badi lok ki usi gi aso badi izzat khokhi ki da logo aso bar khiji dast tab bi har sa khayu no zamu sara usi gi اخر خپل جی تراور شو دا بای چې کم دې ته ځای معلوم تا پښه تا پښه کې نه تا غلط ځکو نه خلک بوزي دا بای درې د ډیر ښه الګ ته او زه ورته معلوم خپل جی تراور شو دا وګورې شاته ټول من ګوري تخکاری کې دریزی نه وس په دا بای مو ته ریزی نوم وایځه چې دا بل چې کم دې نه غلط نوم وای تاسو ته ورته نوم یې مرګري د دې جنوم نه شیراړی شیراړی او دا کم ځای کې موجود دی پان نشاته موجود دی پان نشاته کم غرونه چې راځي په دې کې موجود دی وس په بدل تمونګه کینو او خپل انجویمنت پکو تاسو به مینه اوسې کې زموږ سره مخ کې خبر ما بر پکین دی اله کا کمر سین دی واه اره زه سنوم دے مرگری شاید گل شاید گل ترا کم جائی دری کول او سکول تے جی سوئم کی سلوڑا کی دقا شانتی سکول تے جی خالقا نرا لگتے دی خورا شدی او مال پاپڑ لا کرنا دا زدا لے سپینام کی اور کوم سکول تے زخا پل سبق پورا کو زندہ باد ورزوس مون دی تو سڑا گلیو او ډیر ځات کولے زیری واجد تپوس پته کوی دلته خوشاله ده کنه خوشاله پدې ځای کې ډېر خولې زه دي خولې موسم دي نور څه وای کنه خولې هوا چلی خولې هوا چلی هغه دلان دي میخي دي او بيزي دي انا خلک ورته خوشاله او شین شین زګره ډېر مزه کې تاسو دا بای دي لګاره پیپشن ټکای کنه چې پیپشن پکې اوسکو دی خو وګوره کنه تاسو بدري خبرې نور وګا تاسو مرا شي دي زتا ډېر به خوښ شي او فرد چیرې نه داډیر مزه کې سړې دي یارا والو جان فنی مین فنی مین سګیا لګه گزار بشي نو نه دنګ چې تخته دي بوټي ماته یې می هولا دای به سبسکرایب چینل سبسکرایب کړئ او لایک کړئ چینل چینل سبسکرائب کئی لائک کئی
فخر واجينا خبر ايه مورا نورين نورين اه ده خيار زمان بر مرجله راك موديس فخر هاي كانت اللي خيار ابو ري على كده لك ده شانل شري سبسكرايب خلقو يا ردي شكارو كنا تاسر خبر شركوما سمت تماوي تش تور كنا چی سبت تبا تور وی سبت ماتے ما تے تور مو ہے جو ما یلا ک ولی یلا ک تا دز پمینہ بانی تور میں زمون مر گرے کنا یارا سبت دا کشن جو مال رکھو ہوئی نہ مایو مر گرے دیو اگ ب تور بڑے ڈیر کا بگی گیا او ما تے تور دے نو پورا سا کس لو جواب اور کوم راشا کدا ویڈیو گوری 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 مال دای شی گوری کنا دا شی دا ویم تا اس تکنا چی گورا دا سبت چی کم دے زمون روڑ دے تم تور دے مینے نو ایو سپین بدی کما تے گورا ڈیر جات کو لگتے دے ٹون دا کیوٹ تے تو گوری پر اگر تور چی کم دے ڈیر دے مینے نو منگو ایو نو کتا سو دا ویڈیو گوری نو پلیز دا مائن کوئی ما او دا بل زمون مر گرے دے تو زمون روڑ دے او تور دے گورے تور تور گورا ڈیر مینے نک دوم دے زکور تم گوے کنا ہا چا تم دا گورا دم نس تے دے زن ڈیر جات پوخارے او ډیر زات پوخاره غلی کې غلی ډیر غلی کې اوسیم زمانه د غلی وکړي تاسو کته شه مینوالو دی واجب دی د اوسه سوتې متې شروع کړي دي بای سونه ډیر سوای بی ډی سن برو کنزل مکو کنزل مکو او سوای کنزل بنکه وای دا ونی ایران ترو میکس وای اونر زه ما دی دا خبره وکړه ما وی پښتا دا خلکو خطرناک ډیسکشن ور روان دي درته اوس سوئی ذات بناستی ایو بک دیجی کم دے کنا دایو ٹول نورانے بک دا جوڑی رہے انہوں نے کیک برا دے کہہ دایو گے گرو دے دے وسا پرسنل کنا ناسا ناسا خبر ور روان دل تا ناسا امریکی سرا سی جی سپیس واجی کو سپیشن پیچھے کی مشر نہ ڈر والے بدر نہ ڈر والے جم نہ مشر ٹول کی مشر مشر شاد نہ سی کمخ دے دا یارا کسلاڑو یارا ونا فو شرمول کوئی مڑا دے پارج کلا شرمائی مڑا دا واجی قسم پ خودی مڑا ددونو کٹ خورغوت زمن دی خبر یو تل کی خبر جدا وا ادے جدا خبر اسوا کستا سو دولا کو شوی نو خام خای لائک کی او چینل خام خاص سبسکرائب کی سس بڑی عزت مہربانی دبل ویڈیو پر مل عزت راکی دبل ویڈیو کی ملاقات کو والسلام